دا همدې موضوع د څېړلو لپاره را سره په سټوډیو کې د پوهنتون استاد درون میلمه ولی محمد سروري صاحب او همداشان را سره د سکایپ له لارې د ولسي جرګې غړی خالد اسد صاحب ده. اسد صاحب لومړی تاسو ته درځمه. سلام ستړي مسئ. سلامت اوسه. تاسو هم ستړي مسئ. کور آباد. اسد صاحب کپی له دې څخه وکړو چې امارات اسلامي له بهرنیانو غوښتي دي چې باید په مستقیم ډول باندې دوی راسې خپلې استازولۍ دلته پرانیزي، نه چې د بل هیواد پر نماند دوی استازولي وکړي. دا څه پیغام ورکوي؟ ښه، په ټوله کې زه یو ځل بیا سلام تاسو او میلمه او ټولو لیدونکو ته. د یو مملکت یو دولت ته موږ یو بحث هغه حقوقي لحاظ موږ ورته فکر وکړو. یو حکومت دی، یو دولت ته چې ارکان پرې کړی وي د دنیا په سطح د ملل متحد یا نورو هیوادونو لخوا په رسمیت پیژندل شوی وي. او یو یې دا ده چې بیا حکومتونه تغییر کوي، چې حکومتونه څنګه دي یو مملکت یا بل مملکت لخوا په رسمیت پیژندل کېږي، د افغانستان اوسنی حالات او وضعیت ته ده. په ټولو کې طالبان د تېرې دورې له تجربو نه په استفاده چې دی کوم دریزونه وو او دی د دنیا لخوا فقط یو یا دو ممالکو لخوا په رسمیت پیژندل شوي وو، او وروسته بیا د دی د حکومت د نسکورېدو سبب سو د بعضې عدم د روابطو د تعاملاتو له جهان سره دغو تجربو ته په کتو طالبان دا ځل غواړي چې مستقیما د دنیا ستر قوتونه او هغه ممالک چې د دنیا په اقتصادي، سیاسي او امنیتي برخو کې ډېر مهم رول لري، چې دغه له جملې نه امریکا او ناټو او کوم منطقه کې چین او روسیه ده، د حکومت پیژندنه یې د افغانستان راتلونکي او د دوی د حکومت راتلونکي روابطو او په نیغه د جهان سره په تعامل کې ولیدل، او هغه څه چې د افغانستان راتلونکي حکومت لري هغه په مستقیم ډول دنیا ته وښي. طالبان مجبوره دي دا د یو مملکت او د یو نظام دپاره چې باید دې روابط ولري. نن دنیا ټوله په اقتصادي او سیاسي روابطو ولاړه ده، او خصوصا اقتصادي بخش چې او په څنګ کې طالبان دپاره مهمه دا ده، چون دی له دغه وضعیت نه دی یوه هغه مخکې ډله وه چې مثلا د افغانستان له حکومت سره په جنګ کې وو، او دلته پیغ وخت کې څلوېښت مملکته اوسېدل، او څلوېښت مملکتو د افغانستان تېر حکومت له اضافه تر لیغونه حمایه کاوه. ولې د هغو حکومت د سقوط او د طالبانو د راتګ نه وروسته طالبان اوس دا غواړي چې ځان ثابت کړي دنیا ته، وایي چې موږ غواړو په افغانستان کې راتلونکي کې حکومتداري وکړو. هغه تعاملات چې په دنیا کې مروج دي د هغو د مخته وړلو دپاره موږ باید په نیغه له ټولو ممالکو سره روابط ولرو. په څنګ کې ضرور دا ده چې مثال دوی غوښتي چې موږ باید په نیغه د امریکا چې اوس کې خطر ته ویل چې د امریکا هغه سیاسي هر نور بشر دوستانه مسایل چې دي د قطر له لارې نه، او هغه په افغانستان کې سنبالوونکی وي، او هغه چارې دی په مخ بوزي. طالبان دلته د امریکا د مهمیت ورته معلومیږي چې هغه په جهان کې یو ستر اقتصادي، سیاسي او ځواک او یو قدرت دی. نو د هغو په ښه روابطو له هغو سره د نیکو روابطو په ساتلو او ډیپلوماتیکو روابطو د ایجادولو کې شاید د حکومت د پایش او په راتلونکي کې البته پایش دلته څو بوده لري. یو یې همغه امنیتي بود یې ده چې په راتلونکي کې څنګه ورسي، دوم یې سیاسي او اقتصادي بود ده چې اوس وخت کې تر ټولو را دی، هم د طالبانو حکومت ته، هم د افغانستان ولس ته، او هم جهان ته سخت خبره دا ده چې افغانستان له یو بد اقتصادي رکود سره مخامخ ده. نو د دې موضوع دپاره طالبان اړین بولي چې حکومتونه په مستقیم ډول باندې بله اسد صاحب، څومره به دغه حکومتونه او نړۍ هیوادونه به څومره زړه کړي چې په مستقیم ډول باندې د افغانستان اسلامي امارات سره اړیکه جوړه کړي، تر څو پورې دغه کوم مسایل چې تاسو خصوصا اقتصادي رکود ته مو اشاره وکړله د دې مخنیوی وسي؟ یو څه ده، موږ کم په یاد وي په مسکو کې یو مجلس چې تېر حکومت مو تقریبا درې میاشتې څلور میاشتې یا څلور نیم میاشتې مخکې هلته چین، روسیه، امریکا، پاکستان دی ویل چې د افغانستان راتلونکی حکومت چې وي
دوی چې موږ معمارت اسلامي نه ورسره منو او دای واضح و اعلامیه ورکړه. تر اوسه پورې طالبانو خپل د حکومت راتلونکی په واضح ډول نه دی معلوم کړی چې دا ټول دنیا او جهان ته ورته منتظر دي. په څنګ کې زما په نظر هغه شرایط چې دنیا هغه هیوادونه چې اوس طالبانو سفارتونه په افغانستان کې شته لکه د روسیې او پاکستان چین دغو ډېر په واضح ورته ویلي دي هغه څو شرایط چې دي هغه کې د حقوق بشر دی د افغانستان راتلونکی دی یو همشمول حکومت یې ورته ویلي دي مثلا د ښځو حقوق یې ورته ویلي دي نور هغه تعاملات چې په راتلونکي کې د هغه نه مثلا امنیتي ګواښونه ویل چې د افغانستان بیا امنیتي ګواښونه جهان او منطقي هوادو ته متوجه نه سي او سال کې د داعش ظهور او د داعش ډېر سری چټکتیا دا خپله یو سوال ورته پیدا سوی دی چې آیا طالبان به رښتیا هم دا کنټرول کړي. دا هغه څه دي چې جهان دغه سوالو ته جواب غواړي. زما په نظر په کار ده اوس وخت کې د افغانستان وضعیت او حالاتو ته یو څه چې موږ په تیرو 15 لسیزو کې د افغانستان له وضعیت نه که سړی اخلي تل موږ د نفي سیاستونه په افغانستان کړی متاسفانه افغانانو تل چې ماتې خوړلې تل چې حکومتونه ړنګ سوي دي او تل چې د بل د لاسوهنې زمینه برابر سوې هغه دا ده چې افغانان کله قدرت رسیږي دا موږ دا نه وایو چې طالبان یعنې په 2001 کې یو غټه اشتباه د همدغه دا وه چې حزب اسلامي او طالبان دواړه له صحنې نه لرې کړل او بالاخره نتیجه دا وضعیت او حالات شو چې بعد د شلو کلو د افغانستان نظام کوره بعد بیا درته راګرځم اسد صاحب بیا درته راګرځم سروری صاحب اسلامی امارات لنړی سره مستقیم اړیکې غواړي څومره په اوسنی وضعیت کې دا ممکنه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم زه هم خپل وار خپل سلام تاسو ته او همکارانو ته او ټول د ولس کې چې لیدونکي او اورېدونکي دي هغو ته وړاندې کوم. په دې هکله باید چې ووایم چې دا د اسلامي امارات حق ده چې مستقیما له نړۍ سره په ارتباط کې اوسیږي او د دوی حق په نړۍ باندې ده چې نړۍ دوی په رسمیت وپیژني او هیڅ منطق او دلیل نړۍ ته پاتې نه ده چې دوی په رسمیت ونه پیژني. طالبان یا اسلامي امارات یا افغانستان د دنیا یوه مهم بقیه د ځمکې کې واقع ده او د افغانستان سره د نړۍ دا واجب ده چې دوی په رسمیت وپیژني او دوی سره تعامل وکړي دوی سره ډیپلوماسي اړیکې ټینګې کړي په اساس د سیاست بانکونه ورسره دي ریاست دولت ورسره ده سرحدونه ورسره دي اهمیت یې ټینګ کړی ده او بل دا چې دغه اسلامي امارات یا دا افغانان چې دي دنیا ته هیڅ ګناه نه لري دنیا دوی ته ګناهګار دي دغه افغانان په هیچا په کور باندې ورغلي نه دي دنیا د دوی په کور باندې راغلی نه موږ په روس ورغلي وو نه په امریکا ورغلي وو نه په انګلیس ورغلي وو او دوی که یعنی داسې یو موقف نیسي د افغانانو په مقابل کې زه فکر کوم چې د دوی دغه ارزونه دا غلطه ده لکه نور ارزونه یې خلکو ورته مخکې د امریکایان چې افغانستان ته راتله پریماکوف ورته وویل چې افغانستان ته چې ننوځي مه ننوځي هیڅ ګټه نه کوي اما د دوی ارزونه دا وه چې نه موږ افغانستان ته ورځو موین د وزارت د دفاع د امریکا د ما په یاد دي مخکې یو کال مخکې له هغه نه تقریبا له راتګه د امریکا دلته چې د امریکا غږ ورسره مصاحبه درلوده هغه ته ورته وویل چې تاسې افغانستان ته مه ننوځئ د افغانستان ته څوک ننوتلي دي په ډاک لاس ننوتلي دي او په تش لاس بیرته راوتلي دي نو هغه بیرته په ځواب کې وویل دا موین د وزارت د دفاع چې موږ په افغانستان کې یو لک کسان افغاني اصله امریکایان تربیه کړي دي او د دو په واسطه موږ کولی شو ټول افغانستان تسخیر کړو او په افغانستان کې حکومت وکړو با وجود د خبریال ورته وویلې چې دلته څوک کامیابه شوي نه دي ګوره ټول ارزونې د امریکایانو ناکامه ووتلې او موږ یې هم خرابه کړو ځان یې هم خرابه نو اوس باید چې د امریکایان او ملل متحد او د اروپایي مملکتونه چې د دوی ارزونې غلطه وتلې د موږ ارزونې باید چې ومني
د موږ ارزونه دا ده چې دنیا به چې له موږ سره تعامل وکړي، سفارتونه دلته خپل فعاله کړي، له خلکو سره ناسته وکړي، له خلکو سره ولاړه وکړي، ډیپلوماتیکې اړیکې د خپل افغانانو سره تني، او افغانان په تاریخ د بشر کې دنیا ته خیرونه رسولي، شرونه یې نه رسولي دي. موږ دا اوس په ټول افغانستان کې یو فابریکه دی او د پچس د تفنګچې د مرمۍ نه لرو. منگ اتمی سلا نلرو، منگ شیمیایی سلا نلرو، منگ آقا خلکو چه ده طول و مصیبتونه چه پا دنیا که جوریگی منسترازی قربانی داولست ده، دا ملت ده، او ده قربانی سره ده پا دنیا ده منگ حق ده چه ده مملکت پا رسمیتو پیجنی، او بندیزونه لمنگ نبیرته که لمنگ سره نیک تعامل بکی، ده یو بگناه، یو نجیب، یو مظلوم، یو محروم، یو منکوب ولست ده. که تیر اسلامی امارت که و طالبان دیر خیر روان ولی دنیا سره دیر خیر تعامل دلود. اما با پینزه کلونو که صرف دری یا دوی و دونو پیجندلی و برست ولی کل دنیا چی لدوی سر عبوسا قمتری را دی او تری و تریخ و سخت دریز ونیو، طالبانو هم سر سخت دریز ونیو. وز زه دی مال از ارزیابی او دی مال شنن یا تحلیل چیز کامه نتیجه داده چه که دنیا افغانستان سره دیپلماسی تعامل بند کی وینه کی و افغانستان پر رسمیت و نپیجنی، نو دا به یو دیر سخت ناورین دنیا که وزیگی. زکه چه دا ولس دیر مهم ولس ده، دیر مهم جغرافیه ده، و دی دنیا لپاره دیر ارزخ لری، او دنیا هم دی منگ لپاره دیر ارزخ لری. خو انشال از فکر کامه چه دی دوی ارزوانه ما بالاخره دی تورسی چه بدا نیز دو ورازو که دایش دنیا تصمیمو نیسی و دوی پر رسمیت و پیجنی او که ویخیاری وکری. بله کورابات اسد صاحب، که نره افغانستان پر رسمیت و نپیجنی نوی نظام، بیا به نړۍ د یو سختو حالاتو سره مخ سي، بیا به هم دوی آرام پاتې نه سي. که ستونزه په افغانستان کې جوړیږي دوی ته به یې هم لمن ورسیږي. ښه، یو څه د افغانستان وضعیت که وګورو په ټوله کې دا کوم وضعیت چې اوس جوړ سوی ده، لا مخکې و دا نړۍ جوړ کړی ده، نړۍ و د منطقې او د شاوخوا استخباراتو د کړیو لاسوهنې وې. ما مخکې یو څه وویل چې موږ افغانان که چېرته غواړو له څلوېښت کلنې یا پنځوس کلنې تجربې نه استفاده وکړو او هغه څه چې د افغانستان راتلونکی سمه وي د هغه لاره لاړ شو. دلته موږ نه وایو چې مثلا د تېر حکومت بېرته د هغه ټیکه داران یا شخصیتونه چې ځان ته څه ویل هغه راسي په نظام کې بېرته د وزیر وغسې، نه، مګر زمینه سازي او پالیسي دې داسې جوړه سي چې موږ د راتلونکي دپاره په ګډه کار وکولی شو او دنیا ته ووایو. په دې چې یو څه زه وایم، دا وطن تنها د پښتنو نه ده، دا وطن تنها د ازبکو او تاجکو نه ده، دا یو ګډ کور ده. یو څه ده که افغانستان په رسمیت ونه پیژندل سي، تر ټولو مهم او شدیده ضربه د افغانستان حکومت ته چې اوس طالبان دي هغو ته رسېږي، د افغانستان ولس ته ده چې د اقتصادي بود نه به ډېر له سخت ناورین سره مخ نسي. هو، په منطقه او شاوخوا ګاونډي هېوادونه به هم فشار د مهاجرتو لړۍ به پیل سي او دا به لا زیاته شي، چې اوس متاسفانه موږ بیا هغه شل یا پنځه ویشت کاله مخکې چې مهاجرتونه کول اوس بیا ولاړ. یو علت یې د دغه موضوعاتو د مخنیوي دپاره پکار ده چې طالبان له ډېر تعامل نه، له ډېر تدبیر نه، له ډېر هغه څه نه که دی رښتیا غواړي. ګورې، ما دا داسې نه چې اوس موږ دا غږ کوو، شاید د ولسي جرګې کې هغه کلیپونه هر څه ما مخکې وویل چې که طالبان یې دا لري او دوی جنګ دا کوي پرې چې زه د ولس او د ولس د ازادي دپاره، نو د ولس ساتنه هم ورته مهمه وه. دا په هغه وخت کې ما غږ کړی، زه اوس هم وایم چې که رښتیا هم اوس د په نظام او حکومت یې په لاس کې ده او د خپل ولس دپاره وایي چې موږ شل کال مبارزه وکړه، د ولس بېرته ساتنه، په ولس کې هر رقم خلک دي، په ولس کې به هغه څوک وي چې تا سره جنګېدلی به وي، ولس کې به هغه څوک وي چې تېر نظام کې یو څوک و، د دغه تعامل ایجادول چې متاسفانه پنځوسو کالو کې نه اوسو اوس په کار ده. که چېرته دا نه و کې د منطقې استخبارات، د منطقې هغه ګاونډیان چې په افغانستان کې نه غواړي یو قوي حکومت، چې بیا به زمینه دې جوړه کړي چې بیا به یو بل ګروپ روزي او بیا به د همدغه حکومت او نظام په مقابل کې لږه راپورته کوي وي. دا یو حقیقت ده. ولې دنیا ته پکار ده چې د افغانستان
افغانستان سره تعامل وکړي او دنیا په دې ته متوجه ده چې په افغانستان کې بشر دوستانه کومکونه وکړي او اقتصادي ناورین کې رامخته کیږي چې به دنیا هم شاید مسؤلیت لري په دې چې هغه شل کاله دلته بله د دې مسؤول بیا څوک دی؟ اسد صاحب د دې رسمیت پیژندلو مسله که نه حل کیږي اقتصادي ناورین را روان دی په ژمي کې موږ تاسو حتی داسې وړاندوینه شوې ده چې انساني ناورین هم ممکن ده. د دې وضعیت مسؤول څوک دی اسد صاحب؟ یو ګورې یو وضعیت خو دا چې و چې باید توافق سوه و دوحه کې چې باید یو ګډ حکومت را جوړ شي، متاسفانه چې په دې کې به مسؤلیت به هم نړیوالو ته جهانیانو ته ورځي، هم د افغانستان تیر حکومت ته، هم طالبانو ته، دا په ټولو کې مسؤلیت ټولو ته ورځي او نتیجه به دې دا وي چې د افغانستان ولس له هر اړخیز نه به له ناورین سره مخته کیږي. ولې په ټوله کې نړۍ اوس د دې دپاره خصوصا امریکا چې څنګه وکولای سي هغه خپلې مثلا دې چې کوم سیاسي تګلاره یا توافق مخته اوړه او نتیجه یې وانهخیستله په افغانستان کې د هغه د پټولو دپاره او په راتلونکي کې بېرته دنیا ته ښودل چې موږ هغه څه چې په افغانستان کې موږ نه اشتباه وسوه یا موږ هغه څه چې نسوی کولای چې په دقیقه توګه یې عملي کړو د هغه بېرته جوړولو دپاره موږ دغه د اوس بشردوستانه کومکونه کوو. ولې په کار دلته یو مهمه قصه اوس دی، ما مخکې وویل چې حکومتونه په دوه ډوله، یو اختیاري ډول باندې ممالک په رسمیت پیژني، یو غیر اختیاري چې مثلا ورته وایي چې لکه اوس چې طالبانو ته شرایط ایښي دي چې موږ یو دوه درې څلور شرایط دي چې دا باید پوره سي، او په کار ده اوس وخت کې مثلا طالبانو ته چې په دې شرایطو دپاره د دنیا سره که دی رښتیا غواړي چې له دنیا سره په تعامل کې واوسي دا شرایط بعضې ومني. مثلا د افغانستان خلکو ته او ولس ته هغه د خپل حقوقو رسېدل دي چې هغه نن اوسنۍ نړۍ کې ضروري او حتمي دي او هغه غواړي د ښځو حقوق یې ویلي دي. مثلا ښځو حقوق په اسلام کې تعریف شوي دي. سروري صاحب، تاسو ته ورځو مخکې تاسو وویل چې باید نړۍ د افغانستان سره تعامل وکړي. فکر نه کوئ دلته شل کاله له نړۍ سره جګړه سوې ده، نړۍ هم دلته مصارف کړي دي، دلته کسان وژل شوي دي، هغه باید خپل ملت یو څه ووایي؟ نړۍ دا د خپل شته ووایه، موږ ورسره جګړه کړې ده، د هغوی له موږ سره جګړه کړې ده. یعنی دا اوس د حاق محکمه نور دا بین المللي محکمو کې که د افغانستان وکیل کینی دنیا له وکلاو سره او استدلال وکړي د افغانستان خلک دغه یو ذره ګناه نه لري، د افغانستان خلک سره دنیا جنګ کړی ده. بل ادا دا و چې دلته اسامه بن لادن د القاعده نور په امریکا کې بریدونه وسو، یو سناریو داسې وشو. متاسفانه چې وخت کم ده، کنه دا همدا اوس به زه مهرباني وخت لرو زه به استدلال وکړم چې اسامه بن لادن له همدې افغانستان نه د خپل په زړه لاړ سعودي ته او سعودي وویست، پولیس یې پرې وروسته په کور یې ننویسته، هغه وتښتې لاړ سودان ته. سودان کې همدې دنیا مجبوره که پولیس پی ور وسته په نیمه شپه کې بیا وتښته، دا د افغانستان خلک میړني خلک دي. همدا اوس چې جو بایدن ماته پناه راوړي چې سر مې پېتلی یي پرې خوشحاله یم، خدا نه تسلیموم. دا د افغانانو دا خوی ده، هغه یې له سودان نه مجبوره که بېرته راغی دلته افغانانو بیا وساته، او افغانانو داسې وساته چې دې ته یې ونه ویلي چې ته له هغوی سره وجنګېږه. که مونږ استدلال وکړو دوی د مونږ په مقابل کې استدلال وکړي، د مونږ استدلال قابل د قبول ده او د دوی مردود و مرفود او یو ناروا استدلال ده. ټوله دنیا همداسې که میز کښېني او ورسره استدلال وکړو، افغانان هیڅ ګناه نه لري. اسامه مونږ د دې لپاره ساتلی نه و چې له امریکې سره دښمني وکړي، همدې امریکا همدې اروپا همدې مجلس دول خلیج تشویق کړه چې له هغه ځایه راغی. د امریکا په دفاع کې ټول افغانان ولاړ وه، د خپل سینې د روسانو په مقابل کې سپر کړه او روسانو پرې نه ښودله چې ګرمې اوبو ته داخل شي او د امریکایي ټول منافع له منځه یوسي. افغانانو د امریکا په مقابل کې سخته قرباني ورکړې ده او امریکایان باید چې د موږ نه منادار اوسېږي.
د دې روسانو عسکرانو یا د روسي کماندو نوم به چې د امریکایي او غربي عسکرانو اورېدلو پښې به یې پټ کېدم. د افغانانو چې د دو مخکې ودرېدله ځانونه یې قربان کړه او دوی پرې نښوده چې د روسانو اشغال ټولې نړۍ ته ورسېږي او امریکا ته ورسېږي او امریکا منافع په مجلس دول خلیج او تودو اوبو کې له ګواښ سره او له مشکلاتو سره مخامخ کي. افغانانو سخته قرباني د دنیا لپاره ورکړې ده او په دنیا یې دا حق ده چې اوس دنیا قرباني ورکړي په رسمیت یې وپېژني کومک دغه 2014 نه را په دې خوا 15,000 اردوی ملی و پولیس و امنیت د خپل له ځانه د غوښو دیوالونه جوړ کړه او د امریکې نه یې دفاع کوله. د غوښه دیوالونه جوړ کړه څنګه د امریکانو هغې د خپل وطن دپاره د استقلالګوره دلته خو چې دوی ساتلي وو که نه په بګرام کې ساتلي وو څوک یې نه پرېښودل چې دوی ته داخل شي او دوی ته څه وایي. که امریکا د نورو افغانانو احترام نه کوي حداقل د دغه خلکو چې ځانونه د امریکا په دفاع او د بینالمللي ټولنې د دفاع په خاطر یا د دیموکراسي په خاطر ځانونه دلته قربان کړي دغو احترام خو باید چې وکړي. سرواري صاحب فکر نه کوي که دا اوس دلته سفارت جوړېږي باید اسلامي امارات هم باید بیا سپارسې د امریکایانو دفاع وکړي؟ دیپلوماسی سیستم ده کده کامری ما ویل شیم دا اوز جو بایدن دلتا راشی اسکر راشی پلیس راشی دی منگ پی اجازه راشی منگ مسئولیت رو چه دا وساتو دی ده امنیت وساتو دی ده سر و مال وساتو دا خود دیپلوماسی وصول دی ام دا اوز منگ لدینیان دا غخته نکه و چه راشی دلتا امنیتم تامین ده سفارتون رو که کار رو که تعامل رو منگ سر رو که دلتا افغانستان یا گنج دنیا ده دلته لیتیم دی، دلته سره زر دی، دلته سپین زر دی، دلته تیل دی، دلته اتیا کیلومتر تنها د اجیګک غر ده د وسپنې. راځئ چې دلته په ګډه کار وکړو، موږ به یې وخورو، تاسې به یې وخورو. او دا درې څلوېښت څلور څلوېښت کاله د وطن کې همدې دنیا جنګ لګولی وه په موږ باندې مرمۍ وورولې. د خیره که ډېر ظلم نه یخېږي دغه جنګ دونه وکړي یو بل ملک ته یې نقل کړي که بې جنګ هم طاقت نه راځي. د افغانستان لپاره بس کور آباد. اسد صاحب د سرواري صاحب په خبرو باندې تبصره لرې؟ ښه، زه یو څه وایم. یو څه دا حقیقت ده چې طالبان یا هر حکومت د دنیا کې تعامل او ډیپلوماسي ته ضرورت لري چې په دې د اوس وخت کې دا ډېر دا در کې کوم حکومت یعنی هر یو چې اوس په کابل کې طالبانو حکومت ته دا ډېر ښه در کوي په دې چې دی نه ډیپلوماسي نه اقتصادي نه سیاسي هیڅ اړیکې له دنیا سره نشي ټینګولی. هغه پیسې چې د افغانستان په امریکا کې دي هغه بندې دي چې هغه ولس فشار په حکومت باندې ولس معاش غواړي ولس پیسې غواړي ولس ډوډۍ غواړي دغه بیرته دا خبر راښیي چې موږ باید دنیا سره روابط ولرو. یو څه ده امریکایانو په کابل کې دی وتل او د تیرو شلو کالو کې مثلا دی بیلې نتیجې نه چې واخلي او دوی وخت یو توافقي صلح ته ورسېږي او په افغانستان د تیر حکومت او طالبانو په منځ کې یو ګډ حکومت رامنځته شي په دې په ناکامېدلو کې دی په جهان کې هغه خپل حیثیت چې خپلو هغه د دوی په اصطلاح د دوی دوستان له مثلا ناټو هیوادونه له همغږي چې ورسره پیغو کې هغه اعتماد او اعتبار له منځه تللی نه بولو بلکې راکم شو چې د دنیا که تاسې د هغه نه وروسته ناټو وویل چې موږ باید یو خپل ځواک ولرو چې بدون د امریکا له حمایت نه خپل یو ځواک ولرو او هر تصمیم او هره موضوع پخپله وي. دغه څه ده چې امریکا ته سیاسي لحاظ نه یو قوي ضربه په د دنیا په سطحه باندې ورکړه او په څنګ کې موږ باید دلته یو څه راځئ افغانان تل موږ احساساتي کارونه نه وکړو موږ هغه څه وکړو چې د دنیا ډیپلوماتیک روشونه یې په هغه باندې لاړ شو تر څو څنګه کولای شو چې حکومتونه په رسمیت وپېژندل شي څنګه. او دوه مهمه دا ده د هر حکومت رسمي پېژندله د هغه د ملت پورې مستقیم او غیر مستقیم اړه لري. د ملت جوړول د ملت سره همغږي کول د ملت حمایت تا سیاسي او هغه ډیپلوماتیکې روابطو د مضبوطېدو سبب کېږي تا هغه سیاسي پالیسي اوس د حل لاره څه شی کېدلی سي په ټوله کې حل لاره باید څه وکړو تر څو پورې روانه کشاله نوره پای ته ورسېږي؟ زموږ په نظر د حل لاره دا ده چې زموږ د افغانستان په مورد تېر ورځې فرانسې رئیس جمهور وویل چې د امنیت شورا غړي باید د افغانستان په هر تصمیم کې همغږي وساتل سي تر اخره پورې.
خو نظر دا ډیر واضح جواب ده. طالبان حکومت ته پکار ده هغه موارد چې دنیا ورته ویلی دي، زما په نظر هغه د افغانستان د فرهنګ، دود او دین سره نه دي پټه کړ. د هغو مواردو د پوره کولو دپاره، د هغو د همغشي دپاره باید له دنیا سره تعامل وکړي، که نه موږ به ډېر زر د اقتصادي څنګ کې امنیتي مشکل تازه ګوري. په ظرف د دو میاسو کې داعش ډېر قوت پیدا کړی، او دا داعش په منطقه کې کړی دي، د منطقه هیوادو کې بعضې کړی استخبارات هغه غواړي چې بیا افغانستان یو بل ناورین، یو بلې جګړې ته، یو بلې ناورې جګړې ته اوسي، او د افغانستان ولس وځپي. په بل په منځ کې د افغانستان په داخل کې باید د ولس په منځ کې یو مثبت ذهنیت را جوړول ضرور ده، چې متاسفانه اوس زموږ اکثره ولسونه له افغانستان نه وځي. د دغه مخ دا د افغانستان سرمایه ده، دا د افغانستان راتلونکی ده، او هغه د نفیت سیاست باید موږ هیڅ کړو. دغه څه دي چې موږ کوو غواړو په افغانستان کې حکومت جوړ سي، که طالبان غواړي په افغانستان کې تلپاتې حکومت ولري او راتلونکي کې په قدرت او په اقتدار کې، اول یې ولس او هغه موارد چې د دنیا سره باید تعامل وکړي. په دې چې دا تنها موږ اوس داسې حالات کې یو، لکه په یو کلي کې چې یو کور نور ټول کلی همغږي ولري، راکړه ورکړه ولري، او تنها یو کور یو چې هیڅ روابط له چا سره نه ولرو، په هر موضوع کې به تنها پاتې یو. نو دا ورته ضرور دی تنها یو ګاونډی چې د افغانستان دپاره چې اوس ووایي چې موږ خیرخوا یو، هغه هیڅ وخت د افغانستان په خیر نه ده، او هغه د افغانستان یو ضعیف حکومت غواړي. نو په نظر دې باندې په طالب کور ابد سروری صاحب، اول که در تو که تبصره لری د کاغذی اسد صاحب په خبرو باندې مهربانی او د دې ترڅنګ د حل لاره څه شی ده؟ ان شاء الله اسد صاحب په ډېرې ښې خبرې وکړي، نو دا یو خبرې زم تاییدوم چې څه ژنده په څه ده او څه غنم لاندې دي. دنیا دې هم باچ یو قدم واخلي، او اسلامي امارت دې هم د خدای په خاطر، د دې مظلوم ولس په خاطر له یو څه انحطاب او د حل لاره قدم دی. د حل لاره دا ده چې مسلکي ډیپلوماسي وشي، مطابق د بین المللي ډیپلوماسي طالبان یا اسلامي امارت یا افغانان مخکې لاړ شي. دا مشکل ډېر زر حلېږي، ځکه چې دنیا هم غواړي. دنیا هم دا اوس زه د یو سفارت نه خبرم، او مسجونه ما سره شته چې په لسګونو مسجې کړي دي چې غواړي چې افغانستان سره تعامل وکړي او په رسمیت وپېژني. کورابد درنو میلمنو، د ولسي جرګې غړی خالد اسد صاحب او د پوهنتون استاد ولی محمد سروري صاحب، له تاسو دواړو نړۍ مننه چې زموږ بلنه مو منله. کور ما باد.